او الله کبیره گناه نمی ساته چاورتی ویلی شی ابا هریره تو خو بوډای دی وقت رسیدلی او بیا ته څه خبرې ته کوي چې ما د کبیره ګناهونه وساته یو او ما د زنانه وساته بل ویې ویلې وی څنګه زه په خپل ځان باندې مطمئن شم او د اطمینان والا شم د امن والا شم چې و شیطان و ابلیس علیه لعنت حی هغه ژوندی دی مؤمن سړی به دومره بیدار ابو هریره صاحب څومره اوچته خبره وکړه دشمن ډیر انتهایي مکار انتهایي خطرناک ډیر انتهایي چالاکه موږ باید ورته څک بیدار وو موږ ورته حدسان تیار ناست وو ابو هریره صاحب موږ له دا نقل راکې وی دا دې ژوندی وي او زه دې تر اخر وخت پورې په الله عز و جل باندې پنایانې وننسم هسې نه ګیر مینې کې په یو ځای کې امام ابن قیم رحمه الله عجیبه خبره لیکلې ده په خپل کتاب کې وی انسان چې څومره بوډا ولې نشي الله عز و جل د هغه قوې شهواني نه وړي د منځه امتحان کې واقع دی حسن بصري چا دا خبره وکړه پوښتنه ورنه وکړه وی ابلیس علیه لعنت چرته ود کیږي وی لو نام ساعتا لسترحنا منه وی که چرته ابلیس علیه لعنت ود کیدلې موږ به ته ډېر انتهایي استراحت حاصل کړی وی ګټه په امن کې به پاتې وی فیسبوک د سره دی په تور مثال پر دې تصویر غلط دی پکې وکړه دقم زینا ده ابن عثیمین رحمه الله ابن باز رحمه الله دا د امت اوچت اوچت علما تیر شوي دي هغوی فرمایي یو خبره یو قول په دې خپله فتاوه کې ذکر کړی دی او خپل تفسیر کې الکنز الثمین کې یو کس دی او هغه پردی زنانه له ګوري او بل طرف یو تصویر له ګوري او فلم له ګوري او ریکارډ له ګوري کوم یو سخته ګناه ده تصویر له کتل سخته ګناه ده که تا هغه زنانه له وګوري او هغه حیاناکی کیدای شي کنزل درته وکړي سخته خبره درته وکړي بلا مسله ذکر کی په خلاف د دې چې ستا مخه تصویر پروت دی ویډیو پرتره بلا مسله پرتره بلا مسله پکې پرتره ابو دردا حکیم الامت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په شپه باندې دله حکیم الامت ویل شوی دی هغه ورسې خپل ملګرو له غصه شو وې زما دې په ذات الله قسم استاسو به دې قوارو شکرونه کې چرته د ایمان حلاوت نه ګورم که چرته د دشتې ویګه یو بل حیوان وی او هغه د قشن مسله کړې وي دغه په دې مخ باندې بخکارواله راغلي وي حلاوت د ایمان باندې به پوښې وي لیکن تاسو کې زنه ګورم دا ولي غصه شو ورته د ایمان خوان د عبادت خوان به غیر پاره یو لس اسباب قران او سنت ذکر کړی دي